موږ نظریات یو نظریات چې ټول راجو چې خو مطلب دا ده چې ضلع امیر ته دا ټکټ ملاو سی بیا که ضلع امیر ته نه کوي نو بیا د تحصیل امیر صاحب ته ملاو سی چونکه ضلع امیر صاحب هلته معذرت وکړه خو بیا من چې اوس تحصیل امیر صاحب موږ الیکشن ته داخله نه وکړې دې په وجه باندې چې کله ماته مولانا طاورحمان صاحب ټکټ رکاو نو ما دا یو گزارش ورته وکړه په دغه دوه ډیره شکریہ چې ماته په ټکټ باندې فی الحال نام مالکو کېدای شي زه ضلع جماعت باندې دا ټکټ ومنه چې دا ټکټ ته ضلع جماعت امیر صاحب ته ورکو نو زه په دې باندې د عدالت چوره ورکر راغلی او چوره شری علیمان راغلی وو چې دا کوم ما ضلع امیر ته گزارش وکړه دا ټکټ ضلع امیر صاحب ته حواله کړه چې په دې باندې دوی ما ته کوم عزت راکړه کوم شلواله راکړه موږ شپاره بس دغه عزت کافی ده او جومات چې کوم ځای په موږ باندې کوم قسم غرض کوم قسم په موږ باندې جماعت ساتھ سمیږي انشاءالله موږ به په تورې شپې باندې جماعت ته هر قسم تابعدارو او جماعت دغو شلو قائدینو زه ډیره شکریہ ادا کوم چې موږ یې مخ شلی کړي یو او موږ ته یې مخ شه ډیر قدر عزت راکړی ده او نن یې بیا هم دوه رټ قدر عزت سره دا ټکټ یې بیا ډیر په مینه محبت سره ما ته راکړ خو بهرحال ما خپل مجبوری ګانې خپل دوره کارونه دي چې هغه کارو چې بیا مطلب زه دا خدمات نه کولای هر غریب سړی ته فیصلو ته بیا به زه دا سرکاري جای من جاوم که زه به هغه جای چلوم دې نه مخکې هم ما چلور کاله تحصیل نظامت کړی ده هغې چې ما ته پته ده چې ما خلکو چوره خدمت کړی ده شکر الحمدلله هر شی په ریکارډ باندې پراته دي خو چې دا نن زه بغیر تحصیل نظامت کوم خدمات کولای سم نو زه هغه تحصیل نظامت چې ما په خیال باندې هغه سبه مې بیا نسلی کولای دې پاره ما تحصیل ضلع امیر صاحب ته دا خپل ټکټ حواله کړ او خدای دې د قدر وکړي چې ده قبول کړ بل پاته داسه چې جمعرات پوره جی باندې جمعرات پوره جی سبا مل 9 بجې دلته بیا چې کومو کنډیډیټو ته ټکټ ملاو سړي دي نو هغه دلته میټینګ ده عمومي اجلاس ته او ټولو خلکو ته مې دا گزارش ته چې نن په ټیم باندې موږ کومو خلکو سره مقابله ده مقابلې خلک یو خدا چې کوم جماعت موږ ته مقابلې چې دا هغه خدا موجوده حکومتي نو حکومت جماعت خوار چاته معلوم ده چاته به زه خپلو شلو عالمانو ته دا وایم چې دا حکومت پسې بالکل ژغېدا مکو ځکه ژغېدا مکو ژغېدا جای ستا نه پوچې زه به یې دوال کوم عیب وشم کوم جای به یې زه دوال وشم چې مهنګایي به یې وشم دواله بېروزګاري به وشم دواله نوکرینګانو نه خلکو باسنه به یې وشم کومه به یې وشم هغه حکومت که بیا څوک بیا هم دغو خلکو باندې اعتماد کوي ما په خیال آب بې وقوفي کوي آب ناسمجي کوي خپل سوچ مطابق پنی بل کدای سی داسې کاندیډیټ ولاړی دغه ته د هر سړی سوچ کوي چې دا کاندیډیټانو ته د سوچ کوي چې دا چوره کښله علم ده تحصیل لیول باندې داسې چارې نسته دي چې لکه موږ خلک بیا وایي چې بیا فلانای بیا اسمبلی چې موږ ته څه شی نسي راولای دغه تحصیل ته به هر شی راځي خو انشاءالله چې ایماندار سړی درته پوښتنه دا کښلی علمان درته ناست دي بیا به دا خلکو ته یو کښلی فنڈ کشل طریقہ کار باندې رسیږي تو کشل طریقہ کار باندې به انشاءالله ټول غریبانو خلکو امدادونه کیږي نه کې داسې خلکو چې چیرته داسې کنډیډیټانو لاړي نن سبا خو ټول هغه کنډیډیټ اردریږي چې چا سره پیسہ ډېره وي خو پیسو ته تاسو منه مخ کنډیډیټو ته بیا ګورو دا سوشل میډیا باندې زه ټولو ملګرو ته وایم چې منه مخ کنډیډیټ ته ګوره چې آ تا ته پیسہ په کوم طرز باندې را رہی په کوم روزګار ار ګټي چې آی تا ته 400 پیسې را رہی آی تا ته جواری پیسې را رہی آی تا ته شرابو پیسې را رہی دغه شی سره ډېره غټه خیال کو دا ټولو عوامو ته مې دا درخواسته گزارش مې ده سوشل میډیا ذریعہ باندې چې موږ امیر صاحب سمیع الله مجاهد انورنګ چې نا حزب الله خان ولاردا تاسو ته دا گزارش ته چې دغه سره تعاون وکړو کتاب چې په کوم سټیج باندې کالان دي کسان کونسلر زنانه کونسلر جرنل کونسلر یوت کونسلر لونچا تر تحصیل میئر پورې ټول نه مې دا گزارش ته چې جمعیت العلماء اسلام ملګرو ته سره کوشش وکړو او واحد دا جماعت ته چې په هر گراوند باندې په هر میدان باندې په هر لیول باندې په هر گلی چې په هر
شهر چې ورته اسلام آباد پورې صرف غریب سړی आवाज جوړ سلا دا غریب سړی سره تاسو ټول په سوشل میډیا ذریعہ باندې مې ټول قوم ته دا گزارش تا چې تاسو دا ور دا کاندیدټس جیر کو بیا کېدای شي کده کو کاندیدټس چې نو بیا و ان شاء الله زه دا وایم چې کدغه کاندیدټو چاته خیر نه کور بیا د اغه لمانه د جرم غاړي بالکل زه واحد دغه خلک تي چې ډیرو خراب حالاتو نه اونچا ترنن حالاتو پورې تاسو ته لکی چې موجود دي دغه په ټیم باندې به اوس لکی ته ډیر خلک رچوړ سي ډیر خلک تلی چلور کالو چې بچا لاسنیوي چې هیڅ شي نه دیدلې خو نن به تاته لاسنیوي ته راځي نن به تاته غم شادي ته راځي نه به تا څوک داسې والمند کو چې کرکټ ته چاته ورغلی نه به داسې والمند کو چې والیبال ته څوک ورغلی نه به داسې والمند کو چې بیمار ته ورغلی نه به داسې والمند کو چې چیرته بیمار پروت یا د پیسې ورکړي صرف نو لہذا دا خواست مې دا گزارش مې دا چې دا خلک ټول دا ور بیدار سو دا سوشل میډیا دا ور دا سیاست چې ډیر غټ چینج راوسته دا دا مې خواسته چې دا موږ ول امیر صاحب دو سره سمیع الله مجاهد دو سره حزب الله خان دو سره بلکې کتاب نشان سره په هر جیبان خواري وکړو موږ به ان شاء الله کبیا چوک داسې والی چې مطلب بل په ډیزاین باندې الیکشن سره لړاو کوي بیا به امیر صاحب دو موږ مخش هر قسم تابعدارو الله ما خوشحال ساته الله دې دا جماعت ته کامیابیان نصیب کی الله دې مروت قوم چې خوشحالیګانې راولي امیر صاحب دو ته دې خدای خوشحالیګانې ور نصیب کی موږ ټول جماعت ته دې خدای خوشحالیګانې نصیب کی وسلام ډیره مهرباني اوس امیر صاحب چوټ کی کوي ہدایت اللہ خان چدما کم جذبات و اظہار سے ہدایت اللہ خان ہو کا انسانان یقلا پدغا مطابق نصر آیا خبر عالی انسان سے چمرہ کوشش تھا قرآن پاک شراجی سے ایگا بان سڑائی نے الائے سے انتہائی کوشش پر مدائی چې دغه عوامو ته خیر ورسوو دغه عوامو ته سهولت ورسوو دغه عوامو پریشانیګانې لرې کړو چې څومره د موږ وس طاقتې عوامو ته دا اپیل کوو چې د ویر وجې ته مه ګورو چې په یېر وجې باندې چا ته پیسې ملاویږي بیا په مخ باندې که ډیر په تکلیف شي بیا هغه تکلیف نه ویني هغه ویر وجې سهولت ویني دغه عوامو ته دا اپیل کوو چې هغه ویر وجې سهولت ته مه ګورو دا ټول چې څومره پنځه کاله دی دغه سهولت ته ګورو ان شاء الله دغه سهولت په موږ زیاتې دغه خلکو ول دغه سهولتونه بیا نه وي صرف هغه ویر وجه سهولت وي خدای پاک تاسې موږ ته صحیح توفیق نصیب کی بسم الله الرحمن الرحیم زه دې پی کې 91 تحصیل لکی د دغه شایسته او درنې فیصلې د درنې جرګې او لوی مرکې تر مخه چې کومه فیصله وسله زه دې ته ارکلای وایم زه دې اسلم خان حاجي صاحب او د خاندان ته مبارکباد وایم په دغې عظیمې فیصلې باندې چې دو جماعت وحدت دپاره جماعت یووالي دپاره او د ورکر تشویش ختم کولو دپاره دومره لویه فیصله وکړه او ضلع امیر باندې یوری دو خاندان صرف اعتماد نہ ہوکا بلکہ بھرپور تعاون اعلان اور سر ہوکا ان شاء اللہ امیر صاحب بیا گٹھی او ما خلا مخچ گٹل وا ما تہ پتہ دا چلا پوری ما تہ کینڈیڈیٹ مکھے تہ نر آدمی خدا میں گٹل دا و آخر دوانا بسم اللہ الرحمن الرحیم حاجی اسلام خان صاحب او د فرزان حاجی دت الله خان صاحب شکریا ادا کو او د زړه تلنه دو د بهترین فیصله ته خوش آمدید وای او دو چې کوم وفاداری مظاهر ل جما سره وکړه او د خپل مینې اظهار وکړه او کارکونانو په دو باندې اعتماد اظهار وکړه هغه باوجود د خپل فیصله دو امیر صاحب ته حواله کړه د ټیکټ امیر صاحب ته حواله کړه په دې باندې امیر صاحب مبارکباد وای دو شکریا ادا کو د خپل کارکونانو مدد توقع ده چې ان شاء الله العزیز هغه به خپل جماعت ته کامیابی او ترقی کامیابی ورکوي زه شکریا ادا کوم جزاک الله خیر خلک بسم الله الرحمن الرحیم
ما اسلام خان تکیل دی اجاد الله خان پلار ما مقصد جمعه تا دا ریکویسٹ کرا ہو کہ تاسو خپل نظریاتی سړی وغواړو که هغه عامی که هغه امیرانو چې ما ډېر خپل د تحصیل امیر خوښ تا چې هغه یي که هغه نه یي چې بیا ستر امیر صاحب یي خو پاسه نه دا فیصله راغله د هدایت الله خان نو هدایت الله خان هغه ما ټکو پابند و نو نن یې بیا الله رضا پاره هغه امیر صاحب ته حواله کړه او امیر صاحب دې په دې نه خفه کیږي امیر صاحب دې بالکل ما بنگلہ استعمالولای تھی ما گاڑی استعمالولای تھی ما دولت استعمالولای تھی ہر وقت سبا وسلام مہربانی